السلام علیکم زما خوږو مشرانو او کشرانو، کامیاب او کمران مو غواړم. په مینه محبت مو سلام او هرکلای کوم. انشاءالله چې د صحت په جامو کې به وی احترامات مو لرم. ماشاءالله چې زه څومره میډیا خوند نه راکوي چې وی ګورم، فیسبوک ډیر خوند نه راکوي، طبیعت مې نه وي برابر چې وی ګورم. ولې چې سړی لږ د خپلې لارې نه بله لار ته جرباسي. زما عزتمنو، زه میډیا ډیره نه ګورم، اوزګار نه هم د خپلې شاعرۍ نه، د خپل کتابونو نه. زما ډیر کتابونه رانه پاتې دي چې زه یې پورته کړم او خپل کتابچو ته او برابر یې کړم. زما پرف کپۍ باندې 4-5 هزار نظمونه او شاعري پاتې ده چې دا به زه څنګه پورته کوم. الله ښه پوهیږي، والله عالم، چې سبا کېږي. د سبا نه څوک خبر نه وي. ما ډیر څه د تاسو دپاره کړي دي او انشاءالله چې نور به هم کوم، کوشش به کوم چې څو پوره زما له وسته کېږي. انسان په وس نیولی دی، انسان بې وزره مرغه دی، کله چیرته او کله چیرته الوزي. زما عزتمنو، راځم په مرګ او ژوبلو باندې چې څومره خلک، په میلیونونه خلک زمونږ شهیدان شول، زمونږ څه نه وشول، په کوم کوم ډول مونږ نه شو وژلو او په کوم ډول باندې مونږ خراب تراب نه شولو، په کوم ډول باندې مونږ ناکام نه شولو، په کوم هر یو ډول، هر یو طریقه، هر یو ظلم ستم یا هر یو حربا یې په مونږ استعمال کړل اغیارو. زما عزتمنو، نور خو الله ته سوال کوم چې الله مو په کلاره او په آرام کړي، زمونږ په هیوادونو کې سکون و آرام قصیل شي. زمون خواند یو ماند یو تر سر باسو پورې زوریږي. دا سبب زمون او د تاسو دی. زمون او د تاسو کنیتونه او مرادونه صحیح وای او مونږ تاسو صحیح په دین باندې قائم دائم وای، بیا به داسې نه کېدلای. خو مونږ تاسو دوې ژبې کوو. هغه خلق نن د چا سره ولاړ دي چې دا خوار غریب ژړا یې کوله، ځکه ورځې خو په مونږ باندې داسې کېږي. نو په دا پوه شول چې مشران راغلل په افغانستان باندې او مونږ تاسو، مونږ ته اوس لاره نه میلاویږي. بلا مونږ به چې چیرې اعتراف کړل، اوس یې په لږ او دا پسې محسن دوړ دی لاړل، علي وزیر دی، نو د عید نواز دی به او دا ګیلمن وزیر به پته لګي د منظور پښتون چې هغه څه کوي. نو چاته د کوم ځای نه ډالر رادرومي، چاته د کوم ځای نه رادرومي. نو هر سړی په خپل خوند مزو کې ډوب دی. د خوار غریب فکر د چا سره نشته. د کونډو یتیمانو ژړا څوک نه اوري. نو هر سړی د مالدار او د ظالم او د جابر ملګری کوي. نو زه کلکه غندنه کوم د هغو خلکو چې څوک ما ته د خپل پښتون غندي او خپل پښتون راته وژني. زه د هغو کلکه غندنه کوم. زه د هغو خلکو کلک خلاف یم، مخالفت یې کوم او پیغمبری مینه د هر چا سره کوم، پیغمبری اصول د هر چا سره کوم. زما عزتمنو، الله پاک ته زمونږ او د تاسو په حال خصوصي رحم وکړي. زه نور نه پوهیږم که هر څومره ډیر وغږیږم څه فایده نه لري. ولې چې وس طاقت مشتا دی نه، نور الله ښه پوهیږي. الله په خپل کارونو باندې ښه پوهیږي، انسان په هیڅ نه پوهیږي. زما عزتمنو، الله پاک مو خوشحال راته لره، الله پاک مو تل ترې تله اتفاق او اتحاد نصیب کړه. زړه ته مې نوې سلسلې راشي، ستا د یادونو قافلې راشي. چې کله د میرعلي میرم شاه نه، د تخیلو نه، د بکاخیلو نه دا خلق او د نور هم چې کله یو ځای نه بل ځای ته تشکیل کېدل، زما عزتمنو نس خو څه کړي چې زړه مې شین شو. زما عزتمنو، په ژړا او په فریاد باندې، زما په ژړا فریاد تاسو ته که زه ووایم په نیټ په سترګه، زه به بد وښکارم. اما په حال باندې یک یو الله خبر دی. ما د زړه حال چاته هم نه دی ویلی، خو په میډیا یې ډېر ښکاروم هم نه. ولې چې د زړه حال څه فایده نه لري. و دا ظالمه زمانه ته او دا جابر زمانه ته، ولې چې ما د الله عمل شي او په پټې خزانو کې ډېر خوند دی، پټ
زړه کې ضمیر کې نه خبرې چې وساتي څوک هغه ډیر خوند کوي. او ځکه نن تاسو ته وژاړم تاسو به وایئ چې سنام د پاره راړې ما ته هیڅ حاجت نشته که زما فیسبوک وچالیږي زما یوټیوب ما څلور چینل دی یوټیوب دی ټولې پوره دي ما ته ټوله نه پیسې را درومي زما عزتمنو دا سو فیسبوک نه خو چې په پښتو کې دی وي چې زر کاله تیر کړې بیا دې هم په پښتو کې فیسبوک نه پیسې نه ملاویږي او ډالر کا ملاویږي د څه شي نه ملاویږي دا یوټیوب چینل نه ملاویږي دا نورو نه ملاویږي هغه زه لوړو کوم نه هغه نه ګناه نه ډیارېږم خپل ځان په خپل ځان کې خپل ګناه وینم چې نور ګناهونه مې ډېر دي علامې د دا ګناه ونه کړي نه داسې اشغار زما هر چاته آسان دي چې هر چاته یاوروم زما عزتمنو زړه ته مې نوې سلسلې راشي ستا د یادونو قافلې راشي لښکرې لاړې شي د جنګ میدان ته بیا د دښمن په وینو سرې راشي د هر کوڅو کې چې سرتورې وینم د هر کوڅو کې چې سرتورې وینم پښتونه تا نه مې ګیلې راشي علي وزیره محسن دوړه څه دې وکړل په ځان دې وکړل په چا دې نه وکړل د ځان سره کوې د ځان دښمن یې جاهل یې جاهل یې سمراجا پښتونه تا نه مې ګیلې راشي زه چې په شرم حیا سوچ کوم زړه ته د غرونو پښتنې راشي د عشق صحرا کې یې چې تنده واخلي د عشق صحرا کې چې تنده واخلي بیا په طرف د میخانې راشي ستا د یادونو قافلې راشي اوده اوده شمه زنګېږم ورته اوده اوده شمه زنګېږم ورته قسم دا چې ډېر په ژړا کې سوچ او خوب مې واخلي د ډېر متم نه ډېر فکر نه نشا شم سیم سیم روخ را نازي خو الله په ما ګوا دی چې بیا په ما کې روخ قبض وي زما عزتمنو زما سوچ وي چې روخ لاړه دومره تکلیف کله کله راته ورسېږي دا الله په ما ګوا دی خو بیا هم الله مهربان ذات دی چې انسان څومره نیټه پوره نه وي هومره به دنیا په مخ باندې رزق خوري که غنم دانه یوه وي او که دوې وي دا به ختموي بیا به ځي والله عالم اوده اوده شمه زنګېږم ورته چې د خیالي خوږې نغمې راشي زما عزتمنو د تاسو دپاره ما په رنګ رنګ اشغار کړي دي زما عزتمنو زما فیسبوک دا دغه د پاره ما ګورئ چې ما لایک کوي ما شیر کوي هیڅ ضرورت ما نشته ما ته د چا خو د خبرو ضرورت و زما شته چې تاسو یې واورئ دغه یو فکر لرم یو احساس لرم یو حساس یم چې تاسو یې واورئ د تاسو د ژوند عکاسي او د مینې محبت عکس یم او زما خوږو مشرانو کشرانو خادو آباد مغوړم پلو یلا مسپارم مننه.